बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबुल बौल फिल माए दाइमी। बौल कम तो जमुंग पेशाब आयो तेरे दर्स के मेरे बौल और गायद के फर्क पेशाब था मुझे होता वाड़ा पेशाब हुआ तो बौल भी अरबे और पाखाने था पारवे की हुई गायद। बाबुल बौले फिल्माए दाए में पदायम उबो के बौल कौल दायम समाना करे जदे हदीसु ने लिखी यो हदीस उली के नबिया और पसी हुई वह बेस्नाद ही काला ला यबूलन्ना अहदुकुम फिल माए दाइम अल्लज़ी ला यजरी सुम्मा यग़तसिलु फीही। कालमा दाइम माने कलिदा अल्लज़ी ला यजरी दे जुमले वे बहस शुरू कर कम कम मुहद्दिस को रहता सुदेश में रकार वे कोई इल्मी खबर फन की जैसे कई डेर डेरे और बाद खबर दासी चाह बजाय कारी इल्मी लेकिन दागे से नतीजे पलास न हो नखदार जदा हदीस दकोल पारा मुंगा लंड लार तलाश को पदायम और आकिद के सफर रख दे अलवे बहस तेल तो लोग अभी में खदारा चिमुंगा अहले जुबान नो तपूस शायद आया उस चीज दे कदा जुदा जुदा चीज अरबे के अल्फाज या गैर अजदाद हुए लग लग इल्म नहीं तो मुतकद्दिमीन इल्म कहूंगा रावास लू नागा डेर वाड़ा वाड़ा किताब नहीं बड़े बड़े रिसाले और पै के सबाजी बुनियादी सुजू नहीं करे चमुंगा आगाज दकुर हदीस दकोल आसान तो मुताखिरीन तफसीरात जान ला मसला दा और नफ्स हदीस दकोल जान ला मसला अलअज़दाद वांदे बेशमेर किताबों ने दी अलअज़दाद माने मां सकार करो मख क्या चाशे हमदे तो यो दो आर्टिकल शिकल दी उलूमुल कुरान के तासो अगस्ती न पे के अलअज़दाद तुनुम माने मुस्तकिल यो चैप्टर है चिदा से अल्फाज चिदागे दयोबल मुतजाद मानी अरब इस्तेमाल ही अगेत अज़दाद वदीद आसमाई किताब दे इब्न सिक्कीत किताब दे इब्न लंबारी किताब दे मुतकद्दिमीन किताबों चिमुंगा आगुंड को नवाब ख्याल पर मुश्किल बती असल किताबों ने जोश बेड़े गठ लाइब्रेरी जरूरत न पड़ी ओकरे चिमुंगा ओरिजिनल सोर्स इस्तलुश माखिज तलुश न खबर समय दिल तगी द दायम समान रख और दा दायम देश शे दाल गरीबैन फिल हदीस फिल कुरान वल हदीस और गोटी किताब दे 300 जल्दों के मुख्तसर तरह हरेवी किताब दे और दा तकरीबन गरीब अल हदीस के द निहाये वगैरह नंबर के दे तो दे लिखी चाह दायमो मिन हरूफ अल अज़दाद दायम लफज कम चे अरब इस्तेमाल ही लगा अल बौलो फिल माए दाए में दायम लफज हरूफ अज़दाद में रहे जुल्म मुंग सड़े लफज दे कले जो सड़े अज़दाद पे जरी न ब्याद माने इश्काल नहीं आता कहता माने इश्काल नहीं न ब्या हुआ तरकीब इश्काल सिर्फ पाती की माने चे इंसान लवजिन डेर लार डेर लंडिश मुझे वायु रब्बना ज़ुलमना अनफुसना तो जुल्म से मानो आया दाऊ वायु चे आदम अलैहिस्सलाम दखपले गुनाह पखपले एतराफ की अजान द पखपले जालिम हुई और कने उदा से मानो को चागा द नुसूस सर दागे तजाद में तो कमुंगा जुल्म दा अज़दाद न गणो पदे पोशु कि द जुल्म यो माना खुद जाते ही लेकिन द जुल्म यो माना कने हुमी
که مونږ د ظلم نه انفسنا معنا مونږ داسې وګو چې مونږ په خپل حق کې کوتاهي کړې ده نو دا به څنګه وي دا د شان د نبوت مطابق او که د ظلم دغه معنا واخلو خو د ظلم دا معنا کې دا مجاز نه دی دا تاویل هم نه دی بلکې دا د ظلم حقیقي معنا ده ظلم د ازدادو نه دی خو چې کله لفظ د ازدادو راشي نو مونږ د موقع مطابق په دغې تاویل کوو موقع مطابق په دغې ترجمه کوو معنا ورکوو او دلیل څه موږ سره قرآن دی الله رب العزت د دوو باغونو تذکره کوي بیا فرمایي کلتا الجنتین دا دواړه باغونه دوی خپلې میوې ورکولې ولم تظلم شیئا څه معنا به کوو دلته اوس کمې وې نه کو خو د ظلم چې څنګه معنا زیاتې دی نو دارنګې د ظلم معنا هم دکه شانتې کمې دی د ازداد علم کې مونږ ته دا فایده راشي چې مونږ د مغز کپاین هم بچ شو د موقع مناسب صحیح معنا هم کولی شو نو الدائم چې کله مونږ د ازداد نه وګڼو بیا به خبره سملی یقال للساکن دائم وللدائر دائم یو شی چې ساکن وی په ځای ولاړ وي هغې ته دائم او هغه سیستم دائم وي چې دایري دوران پکې اوس کله مونږ په دې پوه شو هغه فقهي مسائل چې هغه د اوبو د حرکت سره د هغې تعلق دی یا د نه حرکت سره هغه فقهي مسائل د هغې زده کول مونږ ته اسان شي لکه دائم هغې اوبو ته وایي چې هغه روانې هم وي او دائم هغې اوبو ته هم وي چې هغه په ځای ولاړ وي خو د هغې مطابق چې کوم ځای کې راځي کوم حدیث کې راځي کوم آیت کې راځي د هغې سیاق سواق ته به ګورو سیاق سواق د دې فیصله کوي چې دې ځای کې دا لفظ په کوم مفهوم باندې دی اوس چې روانو اوبو کې ګندګي وغورځېده نو هغه ګندګي په ځای پاتې کېږي که نه غځي مخې ته روانه وي لہذا وروسته چې کومې اوبه پاتې کېږي نه هغه پاتې د امام بخاري رحمه الله د باب به څه مطلب وي هغه اوبه چې هغه دائم دي منې دلته کې د باب نه اوس پته به ولګېږي چې هغه اوبه چې په ځای ولاړې دي راکد په معنی خو دلته کې دا لفظ د ازدادو نه دی او چې کله موږ د ازدادو نه تسلیم کړو دی مطلب دواړه کېدی شي بول فی الماء الدائم په ولاړو اوبو کې الماء الراکد ځکه په نورو احادیثو کې حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب قال اخبرنا ابو الزناد ان عبد الرحمن بن هرمز الاعرج حدثه انه سمع ابا هريره انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نحن الاخرون السابقون امام بخاری باندې کتاب باندې خلقو اعتراضات کړي بعض اعتراضات صحیح وي بظاهر لګي اندازې چې دا صحیح دی دلته کې اعتراض دی هغه دا چې دغه باب یې کړی د باب البول فی الماء الدائم ناغې سره د نحن الاخرون السابقون څه تعلق اس تعلق نه نو چا خدا خلاص کړی چې امام بخاری رحم الله بس غلط شه انسانو انسانان نه خطاګانې کیږي دا ٹھیک ہے چې انسان نه خطا کیږي لیکن دلته امام بخاری رحم الله خطا شوی نه دی بیا څه تعلق دی د دې خبرې باب البول فی الماء الدائم د نحن الاخرون السابقون څه تعلق دی بیا وباسناده قال لا يبولن احدكم فی الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل فيه وباسناده هم په دغه سند دا کوم چې حدثنا ابو اليمان دی په دغه سند باندې حدیث بیانې چې پتا څه کېږي یو کس او بول نه گئی فی الماء الدائم په ولاړو اوبو کې او بل لاجري چې هغه روان نه وي ثم يغتسل فيه ته معنا کوله ما ته تاسو یاد را چې بیا لام بیم پاږي بیا لام بیم پاږي
دا مطلب نه چې بیا لام به پوهه دی کې هغه زورم نه. لکه مثال به دای چې پتا سو کې دی یو کس خپل خزا د وینځ په شان نه وي حدیث دی ولې د شپې بیا محتاج یې غیر دا هغه انداز باندې جمله ده چې پتا سو کې دی یو کس په ولاړو وبو کې پیشاب نه کوي بیا لام مين پای کې دوست ته ضرورت کیږي یا مخ کې پکې نور خلک شاید لام دی ټولې په مای دائم کې وبو پیشاب کې ہمارا غصہ میں شوٹنگ حدیث کو صحیح دے آسان دے لیکن امام بخاری چی گلا نحن الاخرون السابقون وئی دے سے تعلق دے سم جواب اگر خلق کو کڑے محدثینوں الگ دو جملوں کے کر دے پرشان ورشاہ کشمیر رحم اللہ چہرے کم جواب کر رہے تو زانے نہ دے کڑے لیکن تو متقدمینوں قول ډېر پاسانه نکل اگر ہے کہ تو گورا عبدالرحمن بن ہرمز العرج راوی چی گم کانت عنده صحیفہ تحتوی علی حدیث دس رائیو کتابو کہ پائے کے 150 حدیث صحیح حدیث امام بخاری رحمہ اللہ دغ نسخین احادیث کو بیان ہو اور دے آواز ادکار نہ دے امام مسلم 13 درس کے تاسو ویلو چې هغه ته د وهب بن منبه صحیفه په لاس ورغلی و هغه هغه نه حدیث نقل کړ نو کله چې امام بخاری رحمه الله په دغه صحیفه حواله ورګي نو دا غیړم باندې حدیث دغه نحن الاخرون الصادقون دې جمله مطلب دا دی چې دا حدیث کم ضرورت نقل کوم نو دا دغه صحیفه د اعرج نه نقل کوم دا غیرو منه حدیث دکو دا کم چې مونږ وایو اسناد دغه دا اصطلاح د محدثینو د دې حدیث د اخرون السابقون د البول کلمات دائم سره تعلق نشته لیکن دې خی تا ته اسناد چې دا حدیث زدا هغه صحیفه نه رحم کم چې العرج نقل کړی دا نو ځکه دا اول اشاره وکړه چې نحن الاخرون السابقون بیا و به اسناده ارادہ صحیفے پہ اسناد میں دا حدیث دلتا کہ اغلاق سے کا مسئلہ ہے غدر کرے متن دا حدیث کے سے اشکال دلتا نشتا دا حدیث پہ متن کے سے اشکال نشتا البتہ اشکال پدے کیوں کہ دا نحن الاخرون السابقون تعلق دا باب البول فی المائد دائم سر رسد ہے ناغدارے کہ امام بخاری دا کمی صحیفی دا اعرج دا نقل کر دے دا غیر انداز امدک کرے تو دے هغه طرف ته اشاره کوي دا شان امام مسلم چې د وهب بن منبه صحیفه نه حدیث نقل گئی ناغلم باندې حدیث نقل کیږي ته اشاره وکړي بیا و به اسنادی و به اسنادی و به اسنادی ته اصطلاح وای موږ له خلکو اصطلاح د کول پکار دا نه وایو چې امام بخاری ولې کول اګه ژوندې نه وتا ته جواب کړو چې ما ولې کول ولته امام بخاری رحم الله خطا شوی نه دی غلط نہ رہے بلکہ درست خبر ادا رادو سب دائم تا دائم فتاز دگو چدا دے اصل کے داز دادنا اور زد ہاگے یو لفظ دے چدا گے دعا متضاد معنی بھی سیاق سواق دا گے پارا دلیل بھی جدی دے کہ مونگ دا لفظ پکم معنی باندے ہوا دائم دوامت طائر منگوائیو تقدیماً ټپس یا کاغه هنو دیږي خو ټپس چې کله په خپل ځای باندې ودرېږي داسې او وزر نه لګي نو عرب وی دوامت طائر او تقدیما ټپس بالکل په ځای ولاړ دال ما دائم دلته کې وسه مفهومي هغه وبچ هغه ولاړ لایق دا الذي لا يدري دا تفسیر دے دائم لیکن اور سے اشکال نشته ابن حجر اسقلانی رحم اللہ قالو غیب حسکین بیاوی اخر کی کہ وَهَذَا كُلُّهُ مَحْمُولٌ عَلَى الْوَاءِ الْقَلِيلِ عِنْدَ أَهْلِ الْعِلْمِ عَلَى اختلافهم فی حد القلیل دا حدیث چی منگا کموے دا دے تعلق وڑو بو سر لگو بو سر دا مطلب ہے کہ ڈیروں کو میدیاد ہوگا
تیر درس کې او دا غیر مخ کې درس کې تاسو ته مونږ ویلو چې اسلام مونږ ته حکم دا کوي چې مونږ بوبو پاک کړو. دا مطلب نه چې سړی لړ شي او په ډېرو اوبو کې خیر د پیشاب وکړي. حکم خیتا تا چې لږې اوبه دي نو هغه لږو اوبو کې که نجاست پرېوځي، پیشاب پای کې پرېوځي، بول پای کې پرېوځي، نو هغه اوبو پلیتي. اوس د لږو د ډېرو مقدار څه دی؟ تو د لږو د ډېرو مقدار هغه فقهي اجتهادي مسله. احناف د 10 ضرب 10 قائل دي. 10 ضرب 10 اجتهادي مسله ده. په اجتهادي مسائلو کې اصول لري چې که تا سره څه دلیل وي نو بس په هغې ودرېږه، او چې بل سره بل څه دلیل وي نه دی په هغې ودرېږي. په کورنۍ کې څه مباحثه کېږي د جنګ و جدال نه بغیر رودي شي. علمي بحث نه مفر نشته، علمي بحث به کوي سړی، لیکن د بل د رائے احترام به کوي، برداشت به هم پیدا کوي او د بل د رائے احترام به کوي. لکه یو سړی دا وایي چې زه د 10 ضرب 10 کې د کمی نه یم قایل، د 10 ضرب 10 نه کم دی بالفرض، 9 ضرب 9 دی، زه د هغې قایل یم چې دا نه پلي دي. مطلب اجتهادي ده. مجتهدون فی سیزونو کې ته فتوا نشي لګولی. بدقسمتي دا ده چې مونږ کله حدیث وایو یا څه فقهي مسلک بیانو نو دا مونږ داسې یو بل ته ودرو لکه ته به وایې کفر او د اسلام جنګ دی. اجتهادي مسایلو کې د کفر او د اسلام جنګ نه. حنفي دی سړی بېشک دلایل د خپل جمع، لیکن امام شافعي، امام احمد او دارنګې امام مالک د هغې هم څه حیثیت شته دی، هغه ائمه دي، هغې سره دلیل شته دی. هغه دلیل ته به زه کمزوری یم، ته به ورته کمزوری دی، وایي بس تا یې ته کمزوری وایي. زمونږ دلیل چې هغې ته مضبوط نه ښکارې دی هغې ولې نه قبلوه؟ خو زمونږ دلیل هغې ته کمزوری ښکاري ځکه هغې پرېښی دی. د اجتهادي مسایلو کې دا د مخکې نه زه لګیا یم تاسو ته دا ادب خپل کوئ چې ځان له ته اطمینان پیدا کړه، پاتې شو بل نو هغه ته بل برداشت معده ځان کې پیدا کړه. اجتهادي مسایلو کې به سړی برداشت. زمونږ مسله الټه روانه ده، مونږ په اجتهادي مسایلو کې برداشت نه کوو او د کفر او د شرک او د بدعات په مسایلو کې برداشت. دا الټه دغه دی روانه. لکه یو سړی اهل حدیث ځان سره نه ملګري کوي، صحیح ده، هېڅوک یې نه ملګري کوي. خو داسې یو سړی چا صحابو ته کنځلې کې نه ملګري کوي ځان سره. دې سیاسي تحریکونو ته وګوره، داسې دي. اخر یو سړی قبر ته سجده کوي یا ملګري کوي ځان سره، لیکن یو اهل حدیث چې هغه سره محض فرعي مسایلو کې اختلاف دی نه ملګري کوي. دا یو ډېره لویه المیه ده، موږ دې سره مخ یو. پکار دا چې د دې څه علاج وکړي. علاج دغه دی چې په فرعي مسایلو کې او په اصولي مسایلو کې سره فرق دی. یو سړی اصولي څیزونو کې ما سره دغه اختلاف دی، توحید کې ما سره اختلاف او فرعي مسلو نه. د یو څیز په بدعت والي کې ما سره اختلاف دی، دا فرعي مسله نه. په دې کې اختلاف کراشي نه هغه به د یو بل نه جدا کېدو. پاتې شو مجتهدون فی مسائل نو پای کې اختلاف داسې وي چې سړی یو بل برداشت کوي او د بل د رائے احترام کوي. دا به نه وي جایز چې یو څیز ته زه شرک وایم او بل ورته توحید وایي، دغه به یو صحیح وي. بیا زمونږ تاسو اکثر ولوستي زمونږ خلک هغه حدیثونو باندې وخت تېروي چې پای کې فقهي لحاظ سره اختلاف. ما چې کوم ځای تا ته مشکل حل کو چې دې حدیث ترجمه الباب سره څه تعلق دی، دا موږ ته د استاد نه وویل، تاسو هم چې د استاد نه وویل تاسو هم نه حل کوئ. یعنې ټیکسټ یا نصاب کې چې څه لیکلي دي د هغې چا سره غم نشته دی، صرف دا غم دی ورسره چې د امام ابو حنیفه رحمه الله د مسلک دلایل وسوسوي. ٹھیک ده، سړی دلایل تلاش کوي، موږ د هغې نه انکار نه کوو، لیکن دا کم ظلم چې زمونږ خلک کوي چې بل څه شی ورته نه ښکاري، صرف دک ورته ښکاري، دا انداز غلط دی، درست نه دی. باب اذا القي على ظهر المصلي قذر او جيفة لم تفسد عليه صلاته. اول باب دی دا
इज़ा उल्किया अला ज़हरिल मुसल्ली करे चोगर जोलिशी द मुजगुजार पमला बांधे क़ज़रुन क़ज़र द ज़ाल ज़बर सरवई यो पलित सिस तबा क़ज़र वई क़ज़र और जीफतुन जीफा आगे सिस तो वही चागा मुर्दार वई तो पर जीफा के और पर मैता के से फर्क दे दिया जीफा आगा मुर्दारी जगी बुई करी जीफा गई चागे बुई करी मैता के दाने तो जरूरी चाहे बुई करी जो शे मुर्दार लगा खर दे मुर्दार दे पाकिस्तान के हर मुर्दार नहीं कर है मुर्दारी तासो देखे ना खते जरा फले दे नुको आगे हमारे खरफ रही अटोला मुसी मसले दे जोड़ा कलदा चिकले यो कौम नागा ईसा अलैहिस्सलाम यो तो मंसूब यो कौल ले तौरात की निकले इंजील की निकले तो बाद खलक के कमरे अगी मक्की चांदते हैं और ऊंट को निकल ले मचान के कमरे अखपल खुराक ले गई और ऊख के कमरे लुआड़ दे रही दादा सी कल खलक पदे फरई मसाइल को न उसी बिया दा किस्म कुव्वतुना शैतानी कुव्वतुना कई दहर समझे इस्लाम मुसलमान तारीख पड़ेगा वाले तब तारीख की कदरी कि कल बगदाद बांधे तातारियान हमला कोला आए वक्त के उलमा उस मसला क्या गए मक के पैदा शेरा और पहले छर मक ना कुव्वतुना जमन बेजा है खबर ना मतलब दाना नहीं मतलब इल्मी खबर ही नहीं इल्मी खबर ही कही लेकिन आगा मौके तक कहते ही जिदे मौके के मुमकम खबर दगम मजलिस बिलफरज ताज़िये मजलिस थे तब ऐसा कहते थे ज़ेन हयातुन नबी और ममातुन नबी मसला हो गया घट का मकल तो दाना जरूरी चिमुंगा दे हर जगह खपल मसलक वांदी पका राई चिमुंगा द मौके मुनासिब सही खबर तो जीफा और मेहता के फर्क दगरे जीफा आगे मुर्दारे तो वही चाहे बुई करी अच्छा बुइया नहीं करी ना में सही उस कतर नजर रहने चाहे सार्वे हलाल या हराम अख्तर के फेसबुक में हादीस बड़ा कि हलाल जनावर के वो सुजुना हराम है हलाल जनावर के वो सुजुना हराम है पाए गया अकम के खलक खुरी गया तो पूरे आगे तस्करा और नए बदा किसे शुरू है और तेरा पास एक हदीस पेश किया मौजूद है तो हदीस से पेश की लाल मौजमुल औसत ना मौजूद है कि हलाल चीज के वो जनाव वो अंदाज़ जिगिंदी दा हराम गरीबान पर न पूरेगी कि हलाल हराम दा पारा दा कतई नस जरूरती दा चाप वेला ना हलाली जो ना हलाली बायस जुनो ताल्लुक तारुफ से कहते हैं उस ताल है तनासुल खपोख को गद वर्ता के ना मखदा अबे खरी नो होगा तबीयतों लागे ने बा कई बस दाल वे खलक इजान शर्मी को मसलन न पूरी है कम शे पके हलाल ले कम हराम तो हराम में अगर पारा कतई नस पेश और कतई नस या कुरान मजीद या हदीस मुतवातिर मशहूर ये मसले हल लगा ना जब लानी पनीस हलाल ले लानी पनीस हराम चला पते न पोएगी ये ताल्लुक अकीदे सर है तहलील तहरीम ताल्लुक अकीदे सर है चाहे इमाम पे इख्तियार के नहीं फिक़ह ला गलत अंदाज दे क्या बताते उसी जिक्र की जितलान के इमाम देता हलाल में इतलान के और हराम हुई लेकिन जबल चागार नहीं था दादा रसूलुल्लाह इख्तियार न दे इमाम चागर तारा उसे देखे और मसला न पूरी ना फिक़ही मसला ना दे ताल्लुक तौहीद और शिरक से है और उसी ताल्लुक से तौहीद और शिरक से ना वो कुरान के गोरे कतई नस के बगैर अब अस्तु नमून कुरान मजीद के कहूंगा ना और तखयला कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पजान के दिन बनकर कदे हो अल्लाह पर खुद आ गया था दारेंगे दागा को दस्तरखान बांधे खादमे खुरैश तपोज है कि दासे शे नागे दा खादमे दा बब दे नागला सुरस्त को
सहाबे किराम तपूस की या रसूलुल्लाह दा हराम ने ना और फरमाई कि हराम न दे, लेकिन दा मक्का की नहीं मुंगू सारा मानूस नहीं। या शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी रहमहुल्लाह हुज्जतुल्लाह के दा मुस्तकिल बहस करे बाब हकीकत शिर्क की कि तहलील तहरीम यो चीज हलाल और हराम द नबूवत वजीफा दा नागवीना पैगंबर का ना, पैगंबर सिर्फ दागे ऐलान है। जब यह सवाल तब उसी से पैगंबर था युहर्रिम अलैहिल खबाइस व युहर्रिम अलैहिल खबाइस युहिल्लु लहुम अत-तय्यिबात नागवी दा निस्बत पर दे वजह की जदा यो यकीनी द इल्म जरिया द अल्लाह द हलाल व हराम कि अल्लाह चे ऐलान की जा बखलो हो गई पैगंबर को जरिया बान जका निस्बत अगत की दे झंझट न रोजे दे सुजुनो के मत लटावे जी प्लाने और तो ये प्लाने और तो कुरान सुन्नत के गोरे चे नहीं नबिया तारुफ दे प्रे दे तारुफ के कम शेख होले शी असा हलाल है तारुफ ते कम जानी शी होले अममनु दे हराम तक उसूल अस हलाल ले का हराम दे खलगवी दे मा वनी पर मोल्ला पनी हराम सवाल नहीं चाहे दाग कार दे ना हलाल वैल हराम वैल ला इज्तिहादी चीज न रे ताल्लुक अकीदे सर है पदे कातीनस निश्ता मुंगे न खरू ले न खरू मानुस लेकिन अकीदा मुंगे दा सातु जदा हलाल दे जंग खैबर की जकला द शराब द हुर्मत ऐलान वशो नु बरसरा द हुमुर अहलिया द हुर्मत ऐलान वशो यादरे खबर सवा वरखसना फिल खुयूल रखसना फिल खुयूल मुंगले रुखसत राकर चिकतासो द अस वह पखड़ी ना हलाल लिया वो सेवा से गोरे यानी चिकला सही हदीस रागे चाहे के दो सुजनो द हराम वाली ऐलान दे और ये उसी द हलाल वाली ना हराम वाली द साबिती हलाल वाली न साबिती हमारा खबर है मतलब ना झंझट न रोजे जान पदे पोयोल पगारी चिकम चीज इज्तिहादी दे और कम चीज उसूली दे कमशे उसूली दे पाए के चा सरा इख्तिलाफ चराशे गए इख्तिलाफ वो यकीनी दासी भी चाह बदो इस्लाम हो तो कुफर जमी और के चा सरा फरी इख्तिलाफ रागे नागा काबिल बर्दाश्त तालेदी सर इख्तिलाफ दे तयो पंचपीरी सर इख्तिलाफ दे शाह मंसूरी सर इख्तिलाफ दे जमाती सर इख्तिलाफ दे दाटोल इख्तिलाफात चिकमदी दा काबिल बर्दाश्त पदे के द्वाल मुद्विल फतवे बंद लग रहे काफिर माफिर फतवे बंद लग रहे वो बाहसा गवा अजान ले दलील तलाश गवा पकम मुतमैन आगवा खला पकम नहीं मुतमैन बल सड़े के या बर्दाश्त अलबत्ते उसी सुन्नत और बेदत के इख्तिलाफ रहा है शिरक और तौहीद के इख्तिलाफ रहा है दल तो मसला आगनदा सोचे फरी मसला इज़ा उल्क़िया अला ज़हरिल मुसल्ली क़ज़रुन औ जीफ़तुन कले चोर उगर जोलिशी देयो मुसल्ली पशा बांधे कज़र गन औ जीफ़तुन या मुर्दारा मुंगवे रागसी दे चाहे बुई बदल गई कला कला आरवे के तो जीफा इतलाक चिकम दे पलाश बांधूंगी तेरे 10 किताब समाइलू कि इंसानी लाश बांधे द इज़ाम हम इतलाक अडुकी ला यंबगी लिजीफत मुस्लिमिन अन तुहबसा बैन ज़हरानै अहलिहा जब खलक न पूरी न समाने होगी इंसान की मुर्दा मुर्दा रजी मुर्दा हो गए इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन उलमा मुझे वलद इंसान हम माना के रजी जीफा लाश तो हुई ना दासंग मुमकिन दा चियो सड़े मुसलमान दे मोमिन दे और दे ला इलाहा इल्लल्लाह पाकी जबान ने मर दे मुंगे विनुम चेतना तर आखिर पूरे से शेर को इस्लाम खिलाफ न दे छे न मुंगा दलाश तो मुर्दा रहो देर लोए गलते को देर लोए गलते हदीस पवाब के पुख्ताना वल्लाह अलम से देखा माते उसरी फैसलाबाद ने टेलीफोन किताब बारे के मालूमात हो कल मार दो माते जरा पर सिहा हो लेकार न मैं तो सोगा ये सड़े उदम सड़ी शिकोले कम चीजों को पकार रहा है जब अमल की बेशमेरा उलमारी दागीर इत्तदाली ज़हन हो लेना
معتدل ذهن ځان له جوړ کړي وسایل شته او سره اسباب شته بیا ماته چې پاکستان کې ته چا نه رضای نو ما د پاکستاني او محدث نه نو هغه وجه دا چې دا خلک تحقیق نه کوي دي صرف خپل مسلک بتا د مخکې دي سماته نشي کولای چې د یو سړي تعلق شهادت توحید سره دی او داغه په درس کې د چا داسې سړي تذکره شوی نه کا چې هغه شهادتي نه یا د یو سړي تعلق جماعت اسلامي سره دی او داغه په درس کې د چا شهادتي تذکره نه کا شوی یو اختلاف اصول نه کوي بیا علم او اسماء الرجال کې هوټ درک نه لګي ان څومره شیخ الحدیثان چې ما کتلی دي هغه ته علم او اسماء الرجال وړو پته نه تاسو شه پکاري کې سره بلکې کتابونه پته هم نه لګي ورته کوم کتابونه بس یو تقریب التهذیب سره یو ځل یعنی غریبانان پدې نه پوهیږي چې تقریب التهذیب تهذیب التهذیب چې کوم دی خلاصه او تهذیب التهذیب چې کوم دی تهذیب الکمال خلاصه او تهذیب الکمال د الکمال تشریح بنیادی کتاب پکې څه شو الکمال دا ټول درې غریبانان الله دې رحم وکړي خو یونیورسيټي کې عمر گئے نه وې لطیفار دورو وې چې یو څل نه مته پوسو کې علم جرح و تعدیل وایو ما ته یې پاکستان کې په دې سوق کوي یا غره ته وی چې دوه کسان په جنگل آیو کومړ ده او دایبل پته لګي چې مړ ده ګډون ده ما دې سوق دې یو ده فیصل آباد یو هغه مې واغسی او کا خېلو انت مدرسه کې وو نو خاط دې نو وستانو مو دې وی چې را آیو کومړ ده ودا پته لګي نه سره ژوند ده ما چې استعفا کې دا بالا غړې وسوي استعفا کې یو درې میله کې ده ما یې دې خلکو کې کم ځای دا کړو چې خپل نور دي دې خیال نه چې عالم دې موږ ته څه ورډوي چې بارو زمانو وایا دې له فساد دې له یو ځای کې یو فن کوی سره دا خپل سو راځي نه خلکو خیال نه چې دې په خپل موږ څه ګرځي حدیث ته متوجه کېدل پکار دي او علي حدیث خامخا دې کې مختلف کېږي حال لای سره څه کوی نشته ما تجربه شوه ده په دې دور په علي حدیث باندې ما ته حدیث پکارو ما شاید خپل اصول بحث تحقیق کې لیکل دلته څومره علي حدیث ټول نه ما ته حدیث ته پوسټ کړو ډېر په خانه خبره چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فلانه حدیث وکم دی هیڅ چاته نه و پته هغه نو زه خپل اعلان دی وته یو کتاب ما لفظن وکړ هغه نه زما ذهن چې کوم دی هغه حدیث طرف ته مایل شو دا څنګه وکړ ما لیکلی چې زه دې میدان ته څنګه راوړم دا څه نه ما ځاخول نه دي ما هم دا شان مدارسو کې سبق وې کوم چې اوس عام چلیږي چې بس یو طالب علم سبق وې بس متواتر تلاوت دی چې تیرابي غلطی راشي استاد قوم ناراضي شي او غندیو کې خبره ټیک دا ډېر لوی ظلم دی حدیث په کار دی چې موږ د حدیث متن باندې ځان کوی او د حدیث رجالو باندې ځان کوی دغه هیڅ نشته لري کوم شی چې اهم نه دی نو موږ هغه ته اهم ویل دا یو وجه تاسو ما بار ویل دا چې په قبر کې او دارنګ په قیامت کې ستانه دا تپوس نه گئی چې تعارف الیدین کو کنه او دا تپوس نه کی تامین بالجهر کړه کنه تپوس نه دی پکاو ا تفصیلی قصه ما بار کړم دی کلم نماز شان ورشا کشمیری او ځای جوړل مفتی سے تپوس کولې ځاړه ورته موږ وخت ضایع کړو هغه ورته تاسو څنګه وخت ضایع کړی دا شل 25 کاله صحیح بخاری درس ورک هغه ورته صحیح ویم تر چې موږ وخت ضایع او بیا ویل چې موږ وخت په دې ضایع کوو چې موږ د امام ابو حنیفه رحمه الله مذهب له دلیل وو او داغه نه علاوه د نور ائمه مذاهب هغه ته نیچا دکاو بیا ویل مفتی هوی صاحب لیکي دا وحدت امت چې په قبر کې دې تاسو نه کیږي چې ته د شافعي په مذهب یو کړه
अबू हनीफा मौजूद, और जब क़यामत रोज सी ना अल्लाह अबू हनीफा को रुसवा करेगा न शादी होगा। अल्लाह इज्तिहादी मसाइल हो के अल्लाह से रुसवा नहीं होना, न अबू हनीफा रुसवा की न शादी रुसवा, तो ये उसी ताल्लुक न प कबर किश्ता न प आखिरत किश्ता न से सला वक्त आएगा। अब हसून हमारा डेर खरजी करे करे जो कम न खलक हैरान भी है संग कह रहा खुदा से वक्त जाए गोली दिस इज द मोर दे पर जान परे मुतमैन के जो सुकूम तेरा पारा दलील सर अब यादान यो तपोस अगर करे जो सो के माच दे मा वनीफा कौल दलील गो तब खाली मा वनीफा खबर पर जान न करो या बला खबर है मतलब जो सो के मा कि इमाम शाफी रहमहुल्लाह द खबर त गलत रहे जब पास में बिलफरज यो मशर आलिम खबर त गलत है मखर एक बाप और खान नहीं करना खान पल रविया बदलोल बगर मसलक ठीक तो सरे पकम मसलक ने अगले दलील पूरी शागिर्दान तरेम तो दरे गुरो की दे तरीका दे लेकिन पहले वक्त न खराब हुई सोमरा जुल्म दे चिमुंगा वो काला मुसलसल हदीस उड़वायु वो काला मुसलसल फिक़ह के दे हर काल के ते कमरे द फिक़ह योग की दारी बियाद हदीस न किताबों ने प्रयोग काल के वाले पहले तरीका मुंगे हदीस दानी राशि दा बाप च देख दिए दे मतलब दे इमाम बुखारी रहमहुल्लाह दारे चिकले यो मुसल्ली दे और दागा पमला बाने मुंगे से गन वाचो बल चाबे वाचो पदा से हाल के जदा मुसल्ली दागे न खबर न दे मुसल्ली दागे न खबर न दे अमुन जेऊ को और उस तो पोए है कि मासरा दादा गंदो नून बगी के बनी तो इमाम बुखारी रहमहुल्लाह रायदा जी पूछ की मेरा पास दलील जोड़ दो कहना वो समझ लगता है और तो मालूम अकोला खबर हमारे दे जोड़ ahna ho maslak da hai yo suri palide sar munzo ko arus to khabar shano da da munz mere shari aada de palide le to imam bukhari rahimahullah maslak da hai chena pala ilme ki shere to waqt bi hum bas mujhe da fiqhi ikhtilaf sho और सर थड़े दान दान दलील पूरी दे कम हदीस दादा पेश की दाए हदीस ताल्लुक यो हो तो सैयदना इब्न उमर अमल ले वकाना इब्न उमर इज़ा रआ फी थौबिही दमन वहुवा युसल्ली वज़ाहु व मज़ा फी सलातिही सैयदना इब्न उमर जे बकरा पखपल जामा के विनौलिदा पदा से हाल के चिमुंज बेगो तो कोशिश बेगो जगदा शे उखकीशी तो लरे बेगो वज़ाहु बेले देखो वो मज़ा फी सलाती मुंज बे जारी उसा इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा बादी का उन खुदा सी दी इजमा दागी खिलाफ अदा हकीकत का रकोल गवाली था तो शायद दाबास जा नहीं कर मुंगा जिगरा तो बिदात दा बहस कूद शिरकियात दा तबर्रुकात मसला राशि हर सड़े तचिगोर नागवद इब्न उमर कौल ना इस्तिदलाल वकमलार ब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दलो इब्न उमर व पागे तो आला हरकत दे कोल कम जे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हो जाए के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खपल सारवे केनो ले तो खपल सारवे केनो और का पेशाब कर देवाल था केनास पेशाब बे उगलो कमरे जे वागा मूज कर देवाल था केनास मूज बे गो तबरुकात द पारा उलमा देवबंद इब्न उमर दे आसार ने इस्तिदलाल बड़े अफसोस तो रहे कि काश के देखल को द इब्न उमर ना द उमर सुनत तबिया के बोले लागत अपना आधा तरीका दार इब्न उमर यो तफर्रुद दे नूर सहाबे किराम दा हरकत न की इस यो सहाबी से वाद इब्न उमर ने दान निकली चागा दे आगा दे कि खामखा द मूस को कोशिश की कमरे जे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पलार के मूस को लगे सहाबे किराम दे इजमा खिलाफ कर लेकिन दे सहाबी तो सहाबी सा अमल तो बिदअत न शे लेकिन दागे इत्तिबा हम नहीं तो जमुन खलक दे इल्म जनाजो बसी
د ټولو صحابه کرامو عمل یې پرېښود او یو د ابن عمر مسله په مخه کړه او دلیل کې ودا ته بیا پیش دا علم دی که نه سړی دا وایي چې دې خلکو علم نه سترګې پټې کړي تجاهل عارفانه تجاهل عارفانه پوهېږي چې دا شی مونږ غلط کړو لیکن بیا مې قواس کوي لکه مسله تبرک ثابت دی اب اوس یونیورسټي ته لاړم یو ملګری و ما ته یې سر چې تاسو تللي نو په موږ دا داسې آفات راغل بیا وایي ته خو تبرک نه یې قایل خو مونږ قایل نو ما یې تا ته چایي زه تبرک نه یم قایل زه تبرکات منم لیکن د انبیا علیهم السلام انبیاء نه ښکته د بل چا تبرک نه منم چې ښه تا تبرک منئ نو نه منم چا وجې نه منم افواګانې خلک خورېږي دروغ وایي مونږ دا وایو چې په یو څیز کې برکت اچول د الله کار او یو څیز بطور تبرک د هغې استعمال د انبیا علیهم السلام جایز انبیاء او نښکته د بل چا هغې ته بدعت وایو هغې وجه دا چې هغه نور معصوم نه قرآن مجید کې که طالوت تذکره ده او د هغه تبرک د ذکر دی هغه تبرکات د موسی علیه السلام هغه په صحیح سند باندې معلوم شوي په صحیح سند باندې د نبی نه چې یو شی معلوم شو نه بېشک الله به یې برکت اچولی دی د هغې احترام په موږ لازم دی او د هغې نه موږ تبرک حاصلوو لیکن دا قیاسي مسله خو نه ده چې ته د پیغمبر تبرک ثابت شي نو صحابي هم ثابت شي دا قیاسي مسله اجتهادي نو ټیک ده دا خو د عقیدې مسله ده عقاید دا په قیاساتو نه ثابت دي بیا غلی شه ما ته موږ خدا پته نه مې تاسو ته لګیا تبرکات موږ د انبیا علیهم السلام منو په دې شرط چې د هغې اسناد صحیح دی او په دې عقیده باندې چې دې کې برکت الله اچوي تبرک دغه مسله که نه یو سړی د خپل استاد د خپل پیر د خپل شیخ او د مرشد د هغې نه تبرک قایل وي نو هغه به قطعي دلیل ولري دا اجتهادي مسله نه ده دا د عقیدې مسله عقایدو کې اجتهاد نه هغې ته منسوب لیکلي ځکه قابل اعتماد نه دي د دې حیثیت خو د حدیث څخه څنګه چې د حدیث د قبولولو دپاره مسلمانان شرط دي دارنګې ثقه روات شرط دي اسلام شرط دی فلان فلان بې شمېره واته شرطونه دي نو دارنګې چې کله مونږ هغه ته یو څیز منسوب کوو نو په هغې دپاره هم هغه وواړه شرطونه دي چې کله سیک راغی نو سیک خو مسلمان نه دی رسره نو څنګه هغې ته مونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله مونږ دا ووایو نو خلک وایي دا د پیغمبر تبرکات نه مني څوک چې نه مني د پیغمبر تبرک موږ مسلمان نه کوو په خبره نه پوهېږي تبرکاتو قائل یو لیکن آیا واقعي دا هغه دی د دې لپاره د اسناد ضرورت دی نو څنګه چې د حدیث دپاره د سند ضرورت وي نو دارنګې تبرکاتو دپاره هم د صحیح سند ضرورت بیا دا که صحیح ثابت هم شو نو موږ ته معلومه ده چې صحابه کرامو کې ډېر داسې وو چې هغې سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم ویښته مبارک وو خو یې چېرته ورس منع کړی دی هغې ته چېرته قیام کړی دی په هغې یې پیسې جمع کړي دي او دا مننې ذریعه ده په کال کې یو ځل هغه ویښته راوباسي دې لپاره زموږ مدني روانې ډېر رف استعمال کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خلکو هغه ایمان څه شو هغه غیرت څه شو په کار دا و چې دوی په خپله پایې خرچه کولې چې څوک راتلې چې هغې له ځان نه پیسې ورکولې تاسو کړه وکړی دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ستاسو محبت دی ځکه د هغه د ویښته دیدار له تاسو راغلی هغه د هغې د انکم باعث شو الټه کاري شروع څیزونه غلط ابن عمر اذا رأى في ثوبه دما وهو يصلي وضعه ومضى في صلاته یعنی هغه به څومره مونځ یې چې کله یو رکعت یې کړی دی یو رکعت پس هغه ته پته ولګېده چې زما وجود باندې یا کپړه باندې وینه لګېدلې ده دا کپړه به یې لرې کړه په مونځ باندې به یې بیا دا نه کړو چې د سر نه به شروع کړو مضى في صلاته गाड़ी चलती रही अब रवाना बस उदार ابن عمر مسلک او د امام بخاری مسلک تاسو مسلک
چې ته ووینې چې زما دې باندې ګن لګېدلی دی تاسو هغه څیز لرې کوئ که نه ته وایې چې ما د سر نه مونځ نه دی دا اجتهادي اختلاف راشي بس ٹھیک ده اختلاف مزه کوي کې ښکلا یي په کې سړی دلایلو ته ګوري بیا نو سړی دننه کوي علمي طور چې ده سره څنګه دلیل دی ده سره څنګه دلیل دی ده سره څنګه دلیل خو دا هغې چې انسان دا د ګمراهۍ او د حق پرستۍ بنیاد نه ګڼي د هر یو سړي مایند د هغه ذهنیت ځان له ځان دی یو سړی چې ډېر قابل وي د هغه دلیل به ډېر مضبوط وي یو سړی چې زما ستا غوندې کمزوري هغه دلیل کمزور دی کې برداشت پیدا کول اوس کله چې مونږه بالفرض د یو سړي په کمیس باندې ګند لګېدلی دی او دی په مونځ کې کمیس وباسي چې دا ورته عمل قلیل وي که کثیر به ورته انا هوی د څه وایي عمل کثیر به ورته وي مونځ به فاسدوي که به نه فاسدوي لیکن د هغې په نیز نه فاسدوي کله کله تاسو وګورئ که دا مالکیان چې کوم دي عربو والا کسې چل گئی نه مزیدار څه سم برابر کړي که دلته کې خلک چې کوم دی نو لګیا شي دا وګوره خرڅوي دی خوشو خلاف دی دانه کې ډینګېږي لکه دا عمل کثیر او قلیل ستا اصطلاح ده مونږ یې نه کوو لیکن د هغې اصطلاح نه نو برداشت دا مه وایه چې د هغه مونځ نه کېږي د هغه مونځ کېږي او د هغې مسلک دغه دی چې په دې څیز باندې شی نه کېږي که تا د هغه دا ووایي چې یو مونځ داسې دی چې په هغې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغه ملګرو پیزار اچولی پیزار ستا به خیرات یې کړی ټولې که نه څه کړیاو مړیاو خلک چې ګرا دی او چې په هغې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل پیزار وباسي نو صحابه کرام څه چل گئی هغې هم پیزار وباسي دا عمل قلیل لکه کثیر دا قلیل نه شوی لکه په دې باندې هغه مونځ فاسد شوی دی که نه شوی دی شوی دی دا هر چا سره یو دلیل وي دا جدا چې هغه دلیل به تا ته کمزور ښکاري مونږ څه چلو کو مونږ هغې سره دا وکړل چې جنازې هغه مونځ نه دی جنازه مونځ نه جنازه یې مونځ نه دی سره جنازه ولې بعض لیډیز هغه دا اخېستي جنازې لپاره اودس وکړي نه دی زه پېژنم داسې نومونه یې مرته اخېستی والله که اودس ورلګوي دا داسې جاهلان دي دومره لوی جهل راغی دا صرف په دې وجه باندې چې یو ته خپل مسلک خالص پیغمبري ښکاري بل ته خپل مسلک خالص پیغمبري ښکاري دا ظلم دی ظلم انتها ده جنازه مونځ دی البته په هغې کې څه بعضې خصوصیات رسول الله صلی الله علیه وسلم د خولې مبارکې نه د هغې د عمل نه ثابت دي وکړی شي مثلا یو سړی دی هغه بې عذره تیمم کوي جنازې نه کېږي که نه کېږي شرعي عذر نشته ورته شرعي عذر خو پېژنې که اودس لپاره شرعي عذر نشته دی بغیر د شرعي عذر نه تیمم کوي نو آیا دی د جنازې لپاره تیمم کولی شي که نه شي کولی احنافو څه مسلک دی کولی شي البته وارث ته اجازت نشته خپل مسلک خو معلوم دی احنافو مسلک دا دی د هغې نور وکې دغه قید هم نشته هر څوک کولی شي خو دا یو خصوصیت ثابت دی خو دا مه وایه چې جنازې هغه مونځ نه دی مونځ دی چې مونځ نه یې نو بیا به هغې ته صلات الجنازه نه دی یو سړی دا وایي چې صلات خو دعا ته وي د جنازې دعا فلان فلان دا موږ داسې ته لګیا شي په لغوي څیزونو کې نه بیا ورته مونځ هم ثابت نه کېږي ځکه مونځ صلات عربۍ کې بل څه څیز مجاز پسې نه دي خلک حقایقو باندې عمل کوي وقال ابن المسیب والشعبی اذا صلى في ثوبه دم او جنابة او لغیر القبلة او تیمم فصلى ثم ادرك الماء في وقت لا يعيده ابل اختلاف ذکر سعید بن مسیب اور شعبی عامر بن شراحی هغې به ویل چې کله یو سړی مونځ وکړي او د هغه په جامه کې وینه لګېدلې ده او جنابتون یا جنابت لګېدلی جنابت څه دی ماده منویه ده مني ده پکې
او لغیر القبلة من صلى لغیر القبلة منځ کړل لیکن قبله ته مخ نه دی او تیمم فصلى یہ تیمم کړل منځ کو ثم ادرك الماء في وقته او به وبلان دکړي او ورته ملوشي په خپل وخت کې ټول سنت دی ویلوس لا يعيد اعاده ول اجتهادي مسله شو پدې کې د احناف مسلک سخت احناف نه قائل غیر القبله تم کې جاموز کړل دی چونکه هغه شرط دی لہذا که وخت تیر شي او می ودې رستو پوه شوی دی نو دی با د مونږ اعاده کوي احناف دې ټول زړه سره دا چې کوم ته اجازه ورکو احناف مسلک دې کې جدا یو سړی ویل فرض امام دې امام هغه مونږ هغه به ودسای کېدل مونږ د کول نه وروسته هغه ته پته ولګي خلک ټول تلي ورځ پس ورځې پس چې ما مونږ به ودسای کېدل ته بس چل گئے آیا ټول خلک خبر کی گپای کې څوک میلمای بل فرار څنګه خبرې دا اجتهادي مسله د عرب یو لجنه دایمي لجنه ده کړي عجیب فتوی راځي هغه دې لپاره د سیدنا عمر بن خطاب رضی الله عنه عمل ذکر کړ سیدنا عمر د مدینه منوره نه بار روزه مسجد نبوی کی منځو کې نمازیګر په ودسای کې کوي لار نو پته ورته رسو لګی دا خپل ځای کې منځو کې نه سیدنا عمر دا مسله دا خبره مطلب دارې چې اجتهادي مسائل وی نو پې کې بیا دې ته قتل پکاري چې دا اکابر صحابه کرام سره عمل ہے کہ بیان سے پتہ نہ لگی کہ نو گنجائش پیدا کیږي د فریق مخالف د خبره هم لہذا خپل قوت برداشت ډیرول پکار دې سره جنگ نه کوي جګړې هیڅ نه لري البته په دې باندې د بل سره بحث کول پکار دي په دې لحاظ چې کاغذ سره داسې یو دلیل وي چې زمونږ راهنمایي وشي خبره دشمنه په خاطر نه زمونږ خلک په دې کې څومره مباحث کی ناټول دشمنه په خاطر تا خودو تا ته بنیادی اصول سيزونو کې خوري او دې لپاره حدیث پیش کړي حدثنا عبدان قال اخبرني ابي عن شعبة عن ابي اسحاق عن عمر ابن میمون ابو اسحاق نقل گئی دا عمر بن میمون نہ عمر بن میمون دا مخدرم دے مخدرم میم خید واد ریمیم مخدرم مخدرم آگا چاہتا ہوئی چاہتا دا اسلام نا مخی دا جاہلیت زمانے ہم لیدلی اور دا اسلام زمانے ہم لیدلی آتا ہوئی مخدرم دا اصطلاح دینا پارا اسلام شرط نہ رہے تب ادانے وے چاہ آغا مسلمان تب آغا کس چاہ آغا دا جاہلیت زمانے ہم لیدلی دا اسلام زمانے ہم اور دے سڑی کے مسئلہ دادا ہمارے بن میمون اودی اودی یا اودی کہتا بھی دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا جن کی ایمان راوڑ ایمان داغا پا جن کے راوڑ دے اگیلا جون دیو کہ دا ایمان راوڑ مخدرم ہم دے لیکن تابعی دے صحابی نہ دے ولی اگر سرے ملاقات ثابت نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرے ملاقات ثابت نہیں دا تابعی کبیر دے تابعی کبیر آگا چاہتا نہ ہوئی جدا عمر دی تابعی کبیر آگا چاہتا ہوئی چاہتا دا کبار صحابونا روایت نہ اور تابعی صغیر آگے تابعی تو ہوئی چاہتا دا کشران صحابونا روایت نہ تابعی کبیر اور تابعی صغیر کے دا فرق ہے کم چاہتا ہوتا علم کے راضی ذہن کے راضی یا بعضی استادان خی مونږ ته کم تاریخ خول او نادا کو تابعی کبیر منے ورور کے لوی تابعی ہو تابعی صغیر منے ورکوټ
कबीर ताबी हगा चाहता वही चाहत अकाबिर साहब लगा अबू बकर सिद्दीक नाखली अब्दुल्लाह इब्न मसूद ना अकाबिर साहबों ने जिकम ताबी नकल गई न आगे ताबी था कबीर ताबी असागिर साहब लगा अब्दुल्लाह इब्न अब्बास दूसरा जिक्र वफात के दे सो कालो कम हो दाने के सैयदना अली रसूल मुदेव कम जे कशरान साहब किरामुना अखली ना गई तो वही सिगार ताबी उदय पर किबार ताबीईन करे मुखबरम दे काला बैना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तर्जा के सनद बयान को नबी हाउली कला हामन तहवील सनद वहद्दसनी अहमद इब्न उस्मान क़ाल हद्दसना शुरैह इब्न मसलमा क़ाल हद्दसना इब्राहीम इब्न यूसुफ इमाम बुखारी रहमहुल्लाह दायो हदीस पदवो सनदन मुंतवल जिक्र थे ठीक है चल देखे वजह दादा चिदा कम हद्दसनी अहमद के राजी दोस्तों इब्राहीम इब्न यूसुफ तो दा सड़े चिकम दे दारावी मुतकल्लमुन फीह इमाम बुखारी कोशिश दा गई कि हदीस पर हर लिहाज बाने मुंतक करर नकल सही हदीस नकल सही इल्तिजाम हो चूंकि अद उस्तादान को उस्ताद के दा सड़े कमजोर हो पदे वजह द अब्दान हदीस मुक्तरा दागे सरद मुली मुक्तदा वजाहत होगी दा हदीस माया वायद इब्राहीम इब्न यूसुफ नंदे और दे बल्कि दा मा द हदीस द अब्दान नम्मा और दे इने बस सनद नु सरदा माली दगो पयो खबर हो पो हुई ठीक है इब्राहीम इब्न यूसुफ कमजोर है वो मुतकल्लमुन फी हो ज़कत द देरा पराल मने सही सनद जिक्र का द्वेम या ज़ईफ अब सवाल ला पैदा की हो दा इब्राहीम इब्न यूसुफ रिवायत गढ़ बयान होना अब खरे का हदसना अब्दान बैना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फलान फलान सरद पैदा दे पारो को चिकता था हदीस दे इब्राहीम इब्न यूसुफ रो रसी तो तब दागे द वजे द कमजोर मो आया हदीस में तो हुक्म लगेगा ना दार का सुना कस कार न हदीस द पारा दागे तुरुक कतल हुआ तो कदागी और शाहिद मौजूद ही सही नागा ज़ईफ हदीस तम तबिया सही वे इमाम बुखारी ताए इल्मी अमानत मूल रखी चिकमुक्त हदीस द इब्राहीम इब्न यूसुफ पे इसनाद और उसी आवाज़े नमक वाजदा हदीस ज़ईफ है इमाम बुखारी हुई जना तो और तो ज़ईफ में आया लेकिन जमात दे यो सही इसनाद मालूम है तो दे जमुंग द पोए द पारोगल चिकरुस तो सहलक हदीसु न गुरी चागी सरदा पो यहुम वी चदा द रिजाल इल्म वरसरी पदेगी कुईगी चदे हदीस द पारा यो शाहिद और ताबे बल मौजूद है बता पोएगे जी शाहिद और ताबे से इस्तिलाही लफ्ज है शाहिद और ताबे माने आगा हदीस चदागे मतन यो दे मफहूम यो दे लेकिन असानीद दागी जुदा जुदा पयो सनद बांध यो रिवायत कमजोर है लेकिन बल सनद दास इश्तरे जे पाए बांधे अगर हदीस तदागे तकवियत रसी तो देम हदीस तमुंग शाहिद और ताबे वायु अदालुम मने जिकम कमजोर दा मशहूद और मतबू है उस शाहिद और ताबे के ब्याह जान खबरी दी आगे ताल्लुक उसूल हदीस सर रहे शाहिद हर लिहाज से रखा नहीं जरूरी ये दयो सही हदीस द पारा चिकम लवाजिम पकार दी तो शाहिद के दागे मौजूदगी जरूरी हुआ हदीस अगर दावी चे अमर बिन मैमून वही चे अब्दुल्लाह बिन मसऊद हदसहू अब्दुल्लाह बिन मसऊद मुंता हदीस बयान करो इस्लाम दे इब्तिदाई दौर अन्ना नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान युसल्ली इंदल बैत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल्लाह पखवा की गूंज को बैतुल्लाह के दन नमूज बहन को बोले इख्तियार न हो
قریش و هر سړی بیت الله ته دننه نه پرېښود. رسول الله صلی الله علیه وسلم سید عائشہ فرمایلو چې کستا امت قریب العهد ایمان نه وي، نوې مسلمانان نه وي، نو ما وخت کعبه نړولې او دې دروازه ما بالکل زمکه سره یې خوي د دې لپاره چې هر څوک ورته دننه وته داخله دي. ایو دروازه به نه وي، دوه دروازې وي، خیال سره راځي دننه او بیا بارو شي. خو کزه دا کار کوم نو ستاسو قوم برګشت کی دیتا د خپل پلار نکو چې کوم جوړ آباده ده او ورته ورخ کوي. تو چونکه دا غي د دین نه د نفرت باعث جوړیږي، لہذا زداکار نه کوي. ولې اصل مقصد خو پوره کیږي کنه. اصل مقصد د کعبه طواف دی او طواف چې کیږي نو حتیم اگر چې د کعبه نه بار دی، لیکن مشرکان دا غي نه بار بار طواف کوي، مسلمانان دا غي نه بار بار طواف. یہ والا حدیث نہ تپوس ہوگا کہ پدی حدیث کے سب پیغام ہے، لیکن سب پیغام سے نہیں تھا یہ سڑے کرا پھلے دے ہم کی منہ جائے گی کہ بنے گی سب پورا کی گا تو جنگ سے لگا یوزے کے خلق را پھلے دین پی جی نہ سرا اتو رضا چلو کے ان کے والو دلتے کہ سڑے والله دے اور اس کو بازار کی اگر گاڑو بده سړک باندې دا تمون ځای کوم واړه واړو دا دریم څلورم جماعت اوره په لري نه امین بالجار کول نو موږ د خلکو ودا شي دي موږ ودا شي یره د مسلمانانو ذهن هغه دا هان جوړ کړی چې څوک را په لري نه کوي ودا شي اوس پتا ہے ځای کې طرف الیدین کې دې څه مطلب ده چې بیل مجھے ما نه پر څه مطلب هیڅ ہوش کے ناخن لو سوک دا ہوئی چدا سنت ندی وہ آغاز ہے کیوں کہ خلق کی وہ سنتیت نہیں جی کہ خلق یہ عمل تو شیعگان عمل ہوئی اور تو پارے معاشرہ کے دا کار کے استاد وکم عقل سیوا سوک نہیں تو خیار تو ہم نہ نبی وسلم پر یہ حدیث کے دا دل مقصد ہے کہ اصل مقصد خبر ہے یہ استاد اور دا مقصد تر اخر پورے صحابہ کرامو اگے لگوتے وڑے اوس د کعبه دروازه کم دی رسمه سره برابر ده دا اسلام مرکز دی هلته کې دومره خلک رواداری کوي اگر چې اوس دا غي ضرورت نشته او زموږ دغه رواداری نشته ډیله ونی دا سره را فلیدان کوي دا یو درست شي حنفي دی دا په دې مونږ نه او کنه چې پوه شي دا سره مقلد دی او را فلیدان نه کیږي او مزیم نه کوي اگر اسی کی سیم جوړ کړو دا درست طریقہ دا درست طریقہ دا غدا در رسول اللہ صاحب دے حدیث مانے سوچو گئے دغل تکی بعض خلقو لگا عبداللہ ابن زبیر دیدہ بندوں کو کوشش کرو پھر چلو شد آئے اشیج نور بیشمیر خلقو کوششو نہ کرو اب یا سعودی علماء تا دا فتوہ غیولی کرا کہ بیت اللہ بس پاک زور حال پرے دے وکم حال چدا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پرے ہو بے شک تا صحابہ دے کہ طریق دیدان میں ہوں مقی داولی دا د ماشومان باډي و نه ده چې یو خوراک کی بل بل خوراک د دین نه باډي و ما جوړه ده چې کوم څنګه دی وستیک ده صحیح البته ته یو سنت اجرا کې دغه مونږ مرګري سنت جاری کا دا غیر لپاره و مهنت کې خلق به پوهې چې بھائی داسي دا سره دا جوازي سنت دا غریبان پدې کې بیا فرق نه گئی چې دا جوازي سنت ته کنه مقابله کې بدعت کدی یو چیز مقابلہ کے بدعت ہی دفعہ سے پیودانگا اجدا خبر لیکن جوازی سنت لو تمہارا مرتبہ مورکو اللہ بند لیکن شعور پیدا کرول پگاری داغ خانہ کا ودا چدا اللہ رسول دے کے مزد شکر دا سے وقت اب یا دا سے وقتوں میں چاہتا راگے ابوتان میں پینا راہ کن سٹ تبارا کونٹے والو سلام ورزول میں دا غزیر حدیث سره وګوري تما سره مې زیاته جوړه دې کې زموږ ډېر زوړ تاریخ دی چې د مسلمانانو څه حال په مکه مکرمه کې خپل کلی کې خپل جماعت کې دغه څه حال دا د خپل ځان غمي چې دې مونږ ته څوک ځای نه راځي
پیغمبر خداغي نوسه و ونو هاشم و هله جازه ورکو په مکه دای حق سره دا دشمنه کوي الته خلق ناس ته صنادید قریش ناس صنادید کبیر غټایت ناس ته قریش غټایت غټ خلق ناس وابو جهل واصحابه واصحاب له جلوس ابو جهل او داغه مرګري ناس ای وہ کسان دي تفصیل بیا صحیح مسلم روایت کې ہے اذ قال بعضهم لبعض صحیح مسلم حدیث کرا دی چې قال ابو جهل لبعض او غباز نه مراد څوک دی عقبہ بن ابی معیط مراد ابو جهل عقبہ بن ابی معیط تو اذا بازار روایت کې ودو امام مسلم روایت کې بعضهم لبعض وضاحت دې دوه کسان سره ابو جهل چې کوم دی عقبہ بن ابی معیط تو عقبہ زوی ولید دی کنه عقبر باندې کړو نو ولید تاسو شرابي کو پھر سار مونږه کوفه کې کاوه سورہ کا دے وکړل چلو صبح کی نماز 4 رکعت پڑھا اچھا وی پڑھاوے کہ نہیں بے سلام ہے اور پڑھاؤں شرمی کی نا خلافت ملوک کے دا روایت ملے اور موضوع ہے بروبر ادا ممکن دا چې عبداللہ بن مسعود غوندې صحابي دی په جماعت کې ولاړ یو سره سار مونږ سره راغلی په دې مسله خو مونږ هم پوهېږو چې کله مونږ 2 رکعات دي نو په درېیم او څلورم رکعت کې د امام اتباع نشته ده عبداللہ بن مسعود دې نه پوهېده دروغ وایي بس لګیا وي بیا هغه یو پکې د عامر عثماني هغه دا وایي چې قرآن چې کوم دی هغه ولید بن عقبه ته فاسق وایي یا ایو الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا قرآن کې ولید نوم شته ظالمان دا مولانا مینه په دومره خورشه ده صحابي ور ټیپر مخ کوي مالک لیکلی د خپل کتاب کې دې کتابونو نغده फायदा دادا چې صحابي وتا ته مولانا مودودی نه کمزور راځي دا फायदा ده سیدنا ولید بن عقبہ بن ابی معیط صحابی ده فتح مکی پر ورځ ایمان قبول کړل رسول الله صلی الله علیه وسلم داغه سر باندې لاس نه دیواله داغه وجه دادا چې داغه مور داغه په سر کې خلوف یو خوشبو لګولې و او د رسول الله صلی الله علیه وسلم خلوف نو کو په دې وجه دعا ورته کړې دا لیکن په سر باندې ورلاس نه راخه ماشومانو کې راوسته شو چې کله ماشومانو کې راوسته شو فتح مکی پر ورځ باندې نو 2 کال وروسته څنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم داغه غزوه بنی مصطلق کې عاشر جوړې جترل شاوشر راون غب لګاوې دي ان فتح مکه کې یو سړی ایمان وروړي په ماشومانه کې پیش کیږي په غزوه بنی مصطلق کې په 9 هجره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه لګي بیا د عشر غونډول لبا دا کوم ته دې دا غب شپو اره وایتونه غلط نادرست او دا د عقبہ بن ابی معیط د وجه داغن وسیته بدلو اسلام کې دا څه شی نشته اسلام کې هر یو شخص ځان لګدل تاسو مسلمان دی کافر بس نه دا خپل ته کته شي او دا غوږی ته کته شي کدا چې کیږي بل فرض نو بیا د آزر زوی ابراهیم ته وسوي په ورته ګوره د نوح زوی کنعان ته وسوي مسلمان دی نه اسلام دا افراد او تفرید نه کوي دا هر یو سړي ځان له خپل عمل دی لار ځان له عمل دی ځان زما د عمل زما زوی هغه جواب ده نه دی او دا زوی د عمل جواب ده نه اصول لګی دا خو نه دی چې زما ټولي خو به زما په زوی کې موجود شي زما د زوی ټوله برای ما ته راوستي هر سړی ځان له خپل عمل قال بعضهم لبعض ايكم يجيء بصلا جزور صلا جزور صلا هغه څه ته وایي چې پای کې بچي پرورش مونږ نو زناور هغه ته صلا وایي او د انسان هغه ته مشیمه وایي رحم کې دنه چې کم ځای کې
د ماشوم تربیت کیږي، ماشوم هلته پیدا کیږي، هغه دی ته سلام. جزور جزر دا هم پوخې ته وایي، خو هغه چې ټوکلې ټوکلې شي، یعنې کومه اوښه چې حلالولی شي یا حلالېږي نو هغې ته جزور. جیم زیرې کټولو ته وایي. د اوښو بې شمېره قسمونه دي، هغې دې ته ګوري چې دا قرباني شوې ده، حلاله شوې ده. ایکم یجیئو بسلا جزور بنی فلانن. څه خلک وایي به وانډی منډی کولې څنګه چې مونږ قربانی کوو، دا بنو فلان د پلانکي زامنو یو قرباني کړې ده، نو څوک به لړ شي د هغې سلا وروړي او اجلي وغیره ګن بلا وروړي. فیضعه علی ظهر محمد اذا سجد. ګناه یې کړی، الله ته سجده کوي، د دې دشمن دی، بس نور پکې څه نشته. نن د یو سړی د اسلام نوم پرېږدي، ته ګوره چې دا د امریکې د هغې د سترګو تاره جوړېږي که نه جوړېږي؟ اصل څیز ده که جګړه په بل څه نه ده، جګړه هغه ده د قومونو په اسلامي دیني قیادت باندې. دا مونږ خلکو ته ښیو، شاګردانو ته قرآن مجید کې ښیو چې اهل کتابو کې دیني قیادت نه و، د هغې قوتونه یې کې ختم شي وو. په دې وجه الله رسول الله صلی الله علیه وسلم راولېږه. سورۃ البقره کې قرآن مجید د نصارا او د یهودیانو برای بیان کړی او په سورۃ آل عمران کې د نصارا بیان کړی. دې لپاره چې ثابت کړي خلکو ته چې یهودیان او نصرانیان دواړه د دینی قیادت مستحق نه دي. د دینی قیادت مستحق نن امت د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم. جګړه ده که نورې څه دکه ځای هغې نیول غواړي. دلته کې د هغې لپاره مونږ هغې کورنۍ کې جنګي یو بل سره. دغه مشرکین هم په دې تنګ دي چې ولې رسول الله صلی الله علیه وسلم په میانځ کې ناست دی او د الله نوم اخلي. د ده په شا یې کېږي اذا سجدا که چې دی سجده وکړي. نو ته ووایه چې یو دومره غټ څیز د پیغمبر په سر کېښودی شي، او څنګه سر پورته کړي؟ او چې کله د هغه په ملا باندې پروت دي، نو سوال دا دی چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم مونځ وکړه، کوم روان دی، نو دې کې خدا نه دي ثابت چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مونځ دوباره وکړه. دا پکې هم نه دي ثابت چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مونځ پرېښود او لړ ځان یې پاک کړ او بیا راغی. د امام بخاري چې کوم مقصد دی هغې لپاره حدیث راوړی دی، صحیح راوړی. د کیسې کې مطلب دا کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مونځ پرېښودلی دی او نه مونځ درستو سلام نرستو کې د مونځ اعاده کړې ده. نو دا دلیل د دې دی چې دا مونځ شوی دی. فانبعث اشقى القوم. په قوم کې چې کوم ډېر بدبخت وګڼه، اذ انبعث اشقاها، د هغه تعین وشو، اپاسې ډېر بدبخت. فنظر هغه شی یې راوړو، نو انتظار یې کو حتی اذا سجد النبي صلی الله علیه وسلم، تر دې چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم سجده وکړه، وضعه علی ظهره بین کتفیه وانا انظر لا اغنی شیئا. کېښود هغه ګن علی ظهره، د هغه په ملا باندې، بین کتفیه، د هغه د غولو په منځ. ګناه یې څه کړی؟ دلته به یو سړی هغه انسان د عام جذباتو کې وراغلي، تروانې به یې کړي، خلکو به هغه یو څه پیړه والي. دلته کې خو رسول الله صلی الله علیه وسلم څه وایي نه، خو دا ښیي تا ته چې د خلکو اصل دشمني څه شی سره؟ توحید سره، نور څه شی نشته. صحابي وایي وانا انظر لا اغني شیئا، ما قتل هېڅ مې نشو کولی. ځکه عبدالله بن مسعود د هغه څه ټبر کومبه نشته دی. یو سړی مضبوطېږي په خپل اولاد باندې، په خپل ټبر، په خپل خاندان. که دی دا وایي چې نه بس زه شهید شم، خیر دی. شهادت ښه مرتبه ده، لوړه مرتبه ده، لیکن شهادت ته سړی هغې قبول کړي چې هغه حالاتو کې څه بدلون راوستی شي. اسلامي د جهاد فلسفه دغه ده
چې ترکه میں پورے یو سړی په حالاتو کې بدلون نشي راوسته نو دې جهاد ته نه ټوکو خو ولې یو قیمتي سرمایه نه محروم کړي عبد الله بن مسعود رضی الله عنه کدا وخت کې مخکې شي نو څه بشو څنګه یې پاتې کومړو بیا بشمیر حدیث ته وای عبد الله بن مسعود روایت نه دا وتا کوم نه راځي دا جهاد انکار نه وای چې سره تا دا وای چې وای موږ په دې شرطونو پرز کی نو ته به سره موږ نه مانی یې سره تا دا وای چې هجرت په تعالی راګي چې داسې شرطونه راشي کې سره دا وای لکه ته تا وای چې مسلمان هم جهاد منم لیکن جهاد د پاره شرایط کوم چې قران او حدیث کو دي هغه وره نو ته به سره دا سره دې کوم دې جهاد نه مانی دا رویه بدله دا درست رویه یو مسلمان سره دا ممکن نه دا چې جهاد فرضیت نه یاد راغی د شرعیت نه انکار وکړي دا د اختلاف پدې کې چې د وخت خلاف لانه جهاد کیږي دا جهاد دی کنه اختلاف برداشت کی خلک چې هغه سره دلایل شته پدې چې هغه جهاد نه تسلیمي ځکه په زور به مناوي کنه ستا پریزه ملای دا چې د ملک دی پیغمبر تاسو زونه غلط دي خلق د خپل فکر بنیاد په دلایل وګړي جذبات نه دي په دلایل او د خپل فکر بنیاد کېږي او تو مطمئن خلق به مطمئن او کنه هغه بنیاد په جذبات وي خي یو کار ختم یو سره راغله او ما سره جنگ کول چې راتار ځای کې لګي چې د حکومت مرګتیا د حکومت مرسته امیر همای ټیک ده ما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم په مکی جون کې جهاد وکړ هغه جهاد د سیف کړو سره ثابت نه شي ترکه میں جهاد ته اختیار پلاس نو راغلی اقتدار هغه جهاد کړو دغه سره اختلاف ہوتا تھا ځان له خبر لیکن د رسول الله هم د عمل نه ثابت دي د مدینه منوره په جون کې 2 کال کې هغه جهاد سره به سیف دا ضروري ده کوم د کشان جهاد ته دا کم چې مونږ وکړو یا کوو زمونږ څومره قیمتي سرمایه ده دا سترګو نه وځو اوخ کو بدایوانه ویني لړی دا حالات وګورئ چې د امت مسلمه څومره ویل وی علما لړو تقریبا لوی خلقونه مونږ محروم شولې ٹھیک ده الله باغی خپل اجر ورکړي ګراوی اراده نه کوي لیکن چې کله یو سیاسي اقتدار نه نو زمونږ هغه کړی شوی جهاد چا وتښتو هغه ټول ثمرات د امریکا جوړېدل هغه ظالمان هغه ته زمونږ فلسفه معلومه ده هغه دا چې دا حوال د شیعه سنی په میانس کې دي دې کې جنگ و بیا د شاونسوري او دیوبندي او د پنځبيري په اختلاف کې دغه کې جنگ و بیا تاسو حیات ممات باندې جنگ و بس زمونږ هر چا په لږه خو بشمیره غونډونه دي دې زنو ته لګ توجه پکار زمونږ ملا ماته شوی ده بالکل جهاد چې کوم شرعي کنسپټ او ختم شوی ده موږ هر هغه سیس ته جهاد وایو چې زموږ طبيعت مطابق تاسو لیکلو کې بدمعشان شته کې نشته خلکو نه په زور پیسې والی کنه وایي خلکو بچی تختې کنه تختې امت مسلمانه دې ته تکلیف څه کوي دې خلاف جهاد فرض دی که فرض نه نه وسوک دی زما کلی کې گاونډي زړه ته څه شامل بار منډه وام پکار دی چې زما مسلمانان د خپل کلی کې او کور کې اول محفوظ کم بیا د بار د پاره ورستو دې مطلب دا نه چې جهاد نه ون جهاد فرض شي هغه لپاره شرطونه سره وي دلته اختلاف وساته وي عبداللہ نے مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے سے پہل نہ گئی ولے دا وقت نتیجہ ښکارا ده چې یو خوا واغی د رسول الله صلی الله علیه وسلم دشمنی کوي بل خوا زه आवाज هم زمانه نتیجه وسای مرګ ته شهادت نه وي ته خودکشي وي موقع ته سره کوری دا نه په سم مسله کې تاسو شرح سیرول کبیر وره یو سره چې پدې نه پويږي چې حالات کې پلټه پیدا کول شي حالات بدلول شي جهاد څنګه نه وي امت مسلمه کې مونږه څومره خلک تباہ کړل
امت چنن د علماء ته څومره محتاج دي، بل چاته محتاج دي. تاسو وګورئ ته مليونه پورې تاسو سفر وکړئ، تاسو عالم نه ملایي. د جماعت امام خدان له خبره نه مونږ درېږي په ځای نه جنازه کېږي، مونږ بم کېږي جنازه بم کېږي، لیکن علم چې څه ته وایي هغه ډېر کمو خلکو کې پاتې. نو خو الله اخلي دا خلک ډېر خلا نه پور کېږي او زمونږ دغه څیزونو کې ډېر برباد کړو او څه خلکو مونږ سره دشمنۍ وکړې، زمونږ د سر خلک یې چون کې قتل وکړي. دیکھ لگ د هوش نه کار اخیستل پکار دي، جوش نه. مای انا انظر لا اغنی شیئا، حس من نشو کوله پیغمبر میں نشه خلاصو. لو کانت لی مناعتن، صحیح مسلم کے صحیح مسلم ایک مشرح امام نووی گئی ناغوی مناعتن سشه ده ہیا بفتح النون، نون زور ده وحکیہ اسکانها اباد خلقو منعتن هم ده، خدا منعتن شاذن ضعیفن کم ده کمزور ده. ومعناه لو كان لي قوة تمنع اذاهم او كان لي عشيرة بمكة، دیوی کاش چې ما کې زور وي یا کاش چې ما سره خپل خپلوان وي. بیا وی دا منع چې کوم دی جمع منع، جمع کاتب وكتبت، جمع مانع ككاتب وكتبت. څنګه چې کتبا د کاتب جمع دی نو دارنګه منع د مانع جمع. مانع معنی مرګري، کاش زما قام طويله وي او زما شاته ولاو. قال فجعلوا يضحكون ويحيل بعضهم على بعض. عبداللہ بن مسعود فرمائی دا مشرکان یضحکون دی خندل، ذلیل قوم خندل. ويحيل بعضهم على بعض، يحيل احال يحيل احالتا حواله ورغو. الکه دا پلان کی دروایا دا کار ہوگا اول وینا پلان کی ہوگا، یعنی کار کړی دی یو کس عقبہ بن ابي معيط کړی دی، لیکن د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مذاق وړاولو لپاره یو د یو نو مخلي بل بل نو دا کار پلاني کړی دی. د صحیح مسلم روایت ته کان یمیل بعضهم علی بعض، یحیل بده یمیل یو په بل غورځیدل د مستینه خندای کولا چې مونږ د پیغمبر داسې بیدتو دغه خدای الله یې د اخلاص کړو. کان یمیل بعضهم علی بعض، ان خرمستی شروع کړه، یو په یو ځان ور غورځي بل په بل ځان ور. ورسول الله ساجد لا يرفع صدره، حلم ته ویلی دے بردبارے ته رسول الله سجده کړي لا يرفع راسه، سر نه پورته کوي حتا جات تر دې چې هغه فاطمه رااله. فاطمه پیدا شوې ده او دا شپږو کالو. فطرحت عن ظهره، ناغه هغه پیټه د رسول الله دو شان اورنو. فرفع رأسه، رسول الله صلی الله علیه وسلم پر سر پورته کو. ثم قال اللهم عليك بقريش، صبر سے انتہائی. اللهم عليك بقريش، اللهم عليك بقريش، یا الله تاسو زارات لل پگار دی پدې. او دا غي نمونه بیا غستري، هغه نمونه صحیح مسلم حدیث کې سره د بازار روایت. ثم قال اللهم عليك بأبي جهل بن هشام وعتبة بن ربيعة وشيبة بن ربيعة والوليد بن عقبة وأمية بن خلف وعقبة بن أبي معيط فقداشو. وذكر السابع، راوی وی وہ میں ذکر کرو ولم احفظه فما تیابنا. داؤں عمارہ بن ولید دے، عمارہ بن ولید دے نجاشی سرو تیرا مدرس بیا نجاشی ذکر آلتا چلن نجاشی دا حبش بادشاہ تا ہوئی قطع نظر دے چا مسلمان ہوکاتے دے حسین و جمیلو آلتا کی دا خد سر بدخیلی ہوئی
नागी वाला आले तनासुल के पे परवाजो न फुके बगे हो पता है दर्दनाक मर के मौत और दा बाकी शपक की गंदी दा पबदर के तोल मुर्शी पते के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कम दुआ की नदा दरेज लग गई तो दुआ अल्फाज दरेज लग गई तो दुआ अल्फाज दरेज लग गई तो हर खदौर की पैदाशी है तो बिदात नहीं अनम परे जाता बहसू में दे मंगा उदा है दौर की पैदाशी हुई फरज मूज पसे में दुआ नहीं किया सुनो तो पसे में दरे दुआ गाने के क्यों बा दुआ ब्या वद्रे में दुआ दपार द अहले इस्लाम व सेहत और दरे में दुआ बा कुफार व मुशरिकीन द शकिस्त दपार अदरे दुआ गाने दो ऐ तपोज मौका जी गाने दा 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 सरा पैगंबर वगैरह दुआ को अदरे दुआ गाने में को गाने दा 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 सरा संदा मतलब दे कि अल्फाज बेदरे दलवे न के दुआ बेदरे दलबो ये खुदा चले यो दुआओं की ब्या दुआओं की लेकिन मुझे तो अन्यानो दुआ गाने को ताज़ियत के ना शर कसान लड़शी दिया वही ब्या वो दुआओं जमे दुआओं देखो यो दुआ ना मुझे अवल खुदा का मुख्तलिफ फील है चाहे ताज़ियत को मौके के दुआ तक रिश्ता लास्ट तक गोश्त तक रिश्ता फरेबा ने खम मौक़िफ़ मौलाना हुसैन नेलवी रहमतुल्लाह अलैह किताब है रब्त मंशूर पैदा के जाना चाहिए रब्त मंशूर फी अहकामिल मौता वल कुबूर बता तो पता लगेगी कि ताज़ियत को मौका है दुआ बिदत ये तो सुन्नत में आया तो ये गुनाह हुई ने व्याख्या में गणना लगी आ बिदत से ये आवाज़ इलाके और तहजीब दे रसम सुन्नत वर्तमान है देखा कम सुन्नत थी और तो वही खलक आगा सुन्नतियत तो दे मुख्तलिफ फी है सुन्नत न दे जाफर रसूलुल्लाह सल्लम सहाबी वे कि कल जमल शम न लड़ बशे और रसूलुल्लाह सल्लम तो वो वे जमा पे हक के माता दुआ हो अगर रो रागे अगर रसूलुल्लाह सल्लम तो वेल जमा रो फातिशे रे जनाज़े शेदा पागा माता वेली मालवा द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ हुआ है रसूलुल्लाह मन तो लास्ट कोट गए थे अल्लाहुम्मा अकबर हो तमाम दे मौजूदा ताज़ियत से ताल्लुक है अष्टल वे खलक दा रिवायत पेश है ताल्लुक नहीं इसरा रे ताल्लुक नहीं ताज़ियत खुदा है ताज़ियत खुदा मतलब है कि मुंगे लड़शू दमड़ी वारिस ल तसल्ली हो और दमड़ी पे हक के दुआ पाए के रफल यदैन नहीं अगर दासी थे अल्लाह ताला सबर और बर्दाश्त कर की अल्लाह ने इस्ताद मुली दरजात बुलंद तो ताज़ियत करा खबर बार के दा खबर था मुख्तलिफ फी दा के मजे दे लागे के रवाना ये तो सुन्नत में है अल्लाह तो इस्लाह कोशिश ही कवा करे तो फौरन बिदत वेल ओके ब्या अस्ता काबिर दा कई क्या वस चल गए पंजाब ना आए तरफ जिकम देव बनियान ये तो बेदत नहीं तो अटक ना और अटक न देखा जिकम देव बनियान दी सुनत खबर ले गंभीर था जगह देखे एहतियात को और मसला उन तक बेदत तो दी गलत है तो सुनत हुई थी इस्लाह पका था पदा से तरीका था हैंडल गोल पका नहीं संगे जुदा और रसम गणे और बता आगा अल्फाज से कम तो तखपल मरगरी रपा रहे कि अल्लाह ताला सबर और बर्दाश्त कर की और अल्लाह रिश्ता मड़ो वफी तर अल्लाह इखलास न हुआ है बाकी नूर रेल आके तहजीब सकाफत रसम के रावला देरा पाया जब बेदत गुनाह के रानश असले तहकीक लगा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ उकला दे जरा वे फरमायल अल्लाहुम्मा अलैका बिकुरैश सलास मर्रात फशक्का अलैहिम इज़दा अलैहिम तो कुरैश बाने दा खबर दे दराना हो लगेगा करे जे पैगंबर दआ अलैहिम दआ से लगे चिकला अला राशि न खैरी करो और दआ लहू सम दुआ
چې کله ورته دعا وکړه بس دعا وکړه. قال وكانوا يرون ان الدعوه في ذلك البلد مستجابه. مشرکین او خیال لاو چې په دغه بلد کې په مکه مکرمه کې کعبه په خوا کې دعا مقبول ده. مسلمان سوئی مقبول نه کنه مقبول نه. ما چې کومه دعاګانې کړې الله ټولې پوره کړې. تجربه وکړه تاسو الته چې کومه دعا تا وکړه الله پوره کړي. ما چې څومره کړې وي الله ټولې پوره کړي. ثم سما اللهم عليك بابي جهل. دې روایت کې نمون راځي خدای کې ما قبل نشته کوم دې موږ اللهم عليك بابي جهل. یا الله عليك بابي جهل. اردو کے دے مانا منگ تو ابو جہل کو پکڑ لو راگیر کا ابو جہل. وعليك بعتبة ابن ربيعة وشيبة ابن ربيعة والوليد ابن عتبة وأمية بن خلف وعقبة بن أبي معيط. دیگه یونمی واقع وعد السابع انم تمام ہو ومیم ذکر کا فلم نحفظ ہو منگتا یاد نہ دیا. قال عبداللہ نے مسعود فرمائی فوالذی نفسی بید زمان قسمی پاغ ذات مانے زمان نفس تاغ پا ید کرے. صحابی چے کلا ید وی نراغ ذہن کم خواہ دی جارحے تا دی مدا متکلمین نے اسلام چی کم دی کرنا دا دیکھا خلقو بہت کہ مرکر راگر ہمارے پر یہ مسئلہ زنب ہوئے گا میں تارے آسانا مسئلہ فلے کے سوک بدان پہ یولوا اصلاح ہوا پدے کے تعویل نہ ید من لاس لیکن داری ذہن بدے خوانت ہو جسنگ زمان لاس رہے دا اللہ لاس سارے گرام بدانا کو لئی بھی دا اللہ ید دا اللہ قدم دا اللہ رجل خالص مسلمانان. تو دا اہل سنت والجماعت طریقہ دارا چی حغوی دا اللہ دا صفاتو معنی بانے کوئی گی چی معنی دے ید دا کم دا جمونگا پختو کی ید وائی لیکن دا غی صفت کیفیت اللہ تسبات صفت کیفیت اللہ تسبات دا اللہ ید وئی دا غد شان مطابق دا اللہ قدم وئی دا اللہ دا شان مطابق دا تفویض دا. اہل سنت کی یو مفوضہ ڈل دا دا ٹول اہل سنت مفوض دی پدے مانا چی دی دا صفت مانا بانے پوئی گی لیکن دا غی مانے تفصیل و کیفیت اللہ تسبات. یو معتزل دی ایک مفوض دی اگر مفوضہ سنگ دی اغید آگے صفت معنی ہم اللہ دا تفویض دا مفوضہ دا اہل بدعت دی تا علمی خبر ذہن کے واچو دا مفوضہ دا اہل بدعت دی. اہل سنت و دا اہل بدعت پر میز کے پر تفویض کے فرق دے اگر آئے چی دی ید استوا وغیرہ بخبل ظاہر حمل گئی لیکن دا غی کیفیت اللہ تسبات. البتہ اہل تفویض پا اہل بدعت کی چکم راضی ناغید آگے لفظ معنہم اللہ تا تفویض کئی دکا فرق دے دا اہل سنت و دا معتزلہ دا یو سٹیپ شو. دویم سٹیپ یاد آرے چکلا اسلام خور شپا اطراف ہو گئی او اغید ید ید نم واغس ید ید راگے رجل راگے قدم راگے استوار علا تو چونکہ دا نوے خلق در عجم دا دا خو مسلمانان خوشو بے شک لیکن دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پروردنو دا صحابہ کرامو یا تابعینو پروردو بل جمع معربینو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمائن رست رال پدے وی راگی پا ذہن کے دا شیراغی چی ید خلاص تو ہوئی دا اللہ لاس پا زمان بشان دیوی تو تشبیہ و تجسیم پیدا شو. تشبیہ و تجسیم چکر پیدا شو اہل علم دا سے رالل تقابل حسن اشعری انور دا سے خلق اغیویل چنا دیس ظن مراد دغن دی اغید اللہ دا صفات انکار نہ دکڑے زمین دے زمانے دے کمال حدیث دی دیو حسن اشعری مسلمان نہ گنی کتاب نہیں لکھ لی واقعہ
अजता ता पता नहीं था काफिर गणे खबर अदा से ना दागी द सिफात इलाहिया मुनकिर न दी तावील वो लिखई पदे वजह की जदा अजम द यद पमाना न पूरी तो देव नागी पर सिफात इलाहिया की तावील को और तावील चर्चा जिकम ने आम शो उसको खला खलक पूरी की पर खबर बांधे लिहाजा कोशिश दा पगारे चे मुंगा दा असलाफ व अक़ीदा वापस लौट शो को मुंगा अबुल हसन अशरी ते बिदती न आयो गलत अंदाज में इख्तियार हो अंदाज गलत है कम अहले हदीस की जमाने की किदा अहले बिदत थी जी शमसुद्दीन पदी किताब लिखे थे अहले बिदा हुई कुबूरियीन और तो इसो और तो इसो और तो किदा कुबूरियीन दी बताओ हम पंजपीर के सबक वेले बस शही किदा कुबूरियीन दी तो पदे पाक हिंद के दा टोल शावरील्लाह शागिर्दान दी ना टोल मुशरिकान दी तुम्हारा पाकिस्तान दी पदे पूरी की ना सर जानता काफिर है कबल तक काफिर बोले ना बरगोले पगारी बेजाय खलक न लगे की दाल वेल उलमा दी च आखिर तावील तरातल वल रातल दागे वजह दावा च आजम पदे खबर पोइदल ना ज यद समाना दा द इस्तिवा समाना दा अकीदा पे हकीकत हमल को तो करे च अकीदा हुई च दा अल्लाह से जमाद अल्लाह पशान या नऊज़ बिल्लाह दा अल्लाह पद जमाद पे पशान या दा अल्लाह कदम दे जमाद कदम पशान तो दी हो अल्लाह जिस्म तस्लीम को तो जिस्म तस्लीम न पागा आफात राजी भी आगा तो ब्या उदा से वक्त बमी नऊज़ बिल्लाह च अल्लाह दे नहीं आया दाखवा चिदी दे काफिर शी और कना दाखवा च सिफातों की तावील उकले शी और खलक ने मुसलमान पाते और अबलसन अशरी जुर्म न निकले अगर जुर्म करे अगर खलक बच करे काफिर के दोना तो तशबीह और तजसीम ने खलक बच करो तो ठीक है असलाह पर नुक्ता नजर के लिए तमुंगे बेदत वेली ज्यादा न ज्यादा लेकिन दादा से बेदत में चाह तमुंगे काफिर हुआ ही बोले फवल्लज़ी नफ्सी बियदिह लक़द रअयतुल्लज़ीना अद्द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरआ फिल क़लीब क़लीब आग कोई तो वही यो खुदा के मालिक नहीं मालूम मालिक के नहीं मालूम ये उसी मालिक नहीं चलिए तो सरकारी सुनना चाहिए मालिक मालूम है जरा अस्पताल दलल है स्कूल कॉलेज दलल है यूनिवर्सिटी दलल शक्ल ऐसा गई और ये थोड़ी जाती स्कूल दलल है फर्क बार मालूम सी सरकारी गाड़ी दोगे और अकबल गाड़ी दोगे खबर मतलब है चिका दे कोई मालिक नहीं मालूम ना कोई बकचई बंडगार हुए कलीब मने यो बंडगार शाल कोई अगर जे खलक जाके ना ऊपर होगा सी कुछ उनके मालिक ही नहीं था नवाज खला पैदा थे अखली अरसल उजरा के इश्पा के और वल्लज़ी नफ्सी वैदे लक़द रअयतुल्लज़ीना अद्द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरआ फिल क़लीब बदरिन कम ते रसूलुल्लाह में यो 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 मा से वाला गए हो ना नाटोल सरआउ मुर्दार प्रादो फिल क़लीब प क़लीब क़लीब बदरिन द बदर प क़लीब का जवाब खत्म इमाम बुखारी रहमतुल्लाह जी कम बाब यको न मसलक दर दाओ के बिल फर्ज यो सड़ी द नजासत सरा मूस करे अब बेल में के करे दल तो बेल में निश्ता है दल तो पहले सरा खबर है और टाइम वी तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह मसलक राय जी मूस शेर अलबत्ता द नूर आए मो मसलक राय जी मूस न दे शेरे मूस दे असर नो अकूल हो गया